بسم اللہ الرحمن الرحیم بیا رازو سٹارٹ بٹن تا سیٹنگز تا خانن سیٹنگز کے مونگا پا اکاؤنٹ بانے خبری کو گوری کلچ تاسو کمپیوٹر خلاصوی یا چلانوی کچیر استاسو کمپیوٹر پاسورڈ ولری نو ڈائریکٹ نہ خلاصی کی تاسو نہ پاسورڈ غواڑی او بعضی کمپیوٹر دسی دی چیز پاسورڈ نہ غواڑی مستقیم تاسو کمپیوٹر خلاصی هغه علت څه شی دی هغه دا دی چې د دې ځینه د اکاونټ نه هغه کمپیوټر ته پاسورډ نه دی ورکول شوی که چیرې پاسورډ ورته ورکړي نو هغه بیا مستقیم نه خلاصیږي بیا مجبور ته پاسورډ ورته ورکړي نو د اکاونټ تنظیمات دې ځینه کیږي یوزر هم دې ځینه جوړولی شي بل ځینه جوړولی شي کنټرول پنل کې ډېرې خبرې دي بیا هغه موږ وایو دې ځینه ته کولی شي دغه اکاونټ چې تا خپل کمپیوټر ته جوړ کړی چې د هغه د تاریخ نه ته خپل کمپیوټر ته داخلیږي د هغه پاسورډ چینج کړي او دا نور مسایل دي نو دلته څه راغلم دی باندې چې کله کله وکړو اول ما سره دی یور انفارمیشن دلته ما د یوزر په باره کې یا د اکاونټ په باره کې معلومات راکوي ما ته وایي دا کوم یوزر چې ته استعمالوي دی کې تا خپل ایمیل مټ کړی دی آی سیفزاده اټ هاٹ میل ډاٹ کام چې دا مایکروسافټ اکاؤنٹ دی او اډمنسٹریټر دی په دې معنی چې هر شی وغواړي په دې کمپیوټر کې کولی شي اډمنسٹریټر څه معنی هر څه چې وغواړي دې کمپیوټر کې کولی شي صحیح ده یو ګیسټ یو اډمنسٹریټر ګیسټ چې دی بیا هغه هر شی نشي کولی ستا کمپیوټر کې اوس میلمه چې کور ته راشي دیږو کاسه کې خو ګوتې نه وي قرار ناست یې هلته وریجې ډوډۍ ورته راوړه خوري او بسي بیرته او کوم چې اصلي صاحب د کور یې هغه څه کولی شي دا اوس چې دی صاحب د کور دی نو اوس چې دی ما خپل اکاونټ هم دلته اډ کړی دی مایکروسافټ اکاونټ نو ځکه زما ایمیل ښیي او دا زما عکس دی دا ټول شیان اوس مونږ خبرې کوو چې د کوم ځای نه اټکیږي ما ته وایي چې تا اوس فعلاً مایکروسافټ اکاونټ دلته اډ کړی دی که چیرې ته غواړې چې دا مدیریت کې د خپل اکاونټ ډیزینه مدیریت کولی شي منیج مایکروسافټ اکاونټ اوس مایکروسافټ اکاونټ چی شری تاسو هیڅ بلد نه ستاسو زه چې څومره تشریح کوم په درته نخره تاسو زده کولای نه شي دا ورسته تاسو راځي صحیح ده خو کچیر ته غواړی چې عکس ته بدل کې د عکس ته سر په کمپیوټر کې تلګې دل دا بدل کې د دې پر زر اعظم کیمرا غواړي کمرې طریق نه ستاسو خپل عکس ته اخلي صحیح ده د کیمرا باندې کلیک او څو ورسته تاسو کیمرا خلاصيږي او تصویر تاسو ته ښایسته تاسو تصویر څنګه کیمرا نه ښی راځي لکه اوس لاو کې ورته څنګه چل دی ښه پر صورت کیمرې تصویر نه خود تصویر ښی لږ وخت نیسی زه ورته چې نه ما سره کمپیوټر کې عکس تا عکس اخلم براوز فور ون په دې باندې مکلیک وکړو عکس تا چیرته دی د مثال په تور باندې زه راغلم دلته مای ډاکومنټ کې ما سره یو عکس دی دغه عکس مې واغست دا مې واغست چوز پکچر باندې مې کلیک وکړ عکس زما څه شو بدل شو که بدل نه شو صحیح ده هر عکس چې ته وغواړې دې ځینه کولی شي خپل عکس بدل را بدل کړي پر صورت مایکروسافټ په باره کې تاسو کار نه لرئ چې څه شی دی څه شی نه دی صحیح ده انټرنیټ کلاس کې له خیر سره مایکروسافټ اکاونټ په باره کې بیا خبرې کوو بل کچیر تا خپل ګور مال تخپل ایمیل اٹ کړی دی کنه مایکروسافټ اکاونټ مې اٹ کړی دلته کچیر هغه په باره کې ته څه تغیرات راوصل غواړي ایمیل ان اکاونټ راځه ما خپل ایمیل اٹ کړی دی کچیر غواړي چې ته په خپل ایمیل باندې خپل ایمیل دلته اٹ کړي او خپل ایمیل باندې کمپیوټر ته لاګین شي دلته برا شي اټ ایم اکاونټ باندې بکلګو کې ستانه د ستا اکاونټ په باره کې معلومات غواړي لکه مخکې هغه ایمیل مال ته اٹ کړی کستا سو پام کړی دی صحیح ده دا هم ځکه اسکیپ کوم چې دا ستاسو درس نه دی که مایکروسافټ اکاونټ اټ کول غواړي اټ مایکروسافټ اکاونټ ډیزی نه کولی شي ګورس دا یو اکاونټ ما د مایکروسافټ اټ کړی دلته دا ریموف کول غواړي مدیریت کول غواړي ډیزی نه کولی شي دا زم ساینن ته ساینن مهمه خبره ده ساینن کې ګوره تاسو که چیرې غواړي کمپیوټر ته داخل شي څو طریقې د داخلېدو دي یو خو دا دی چې عادي شکل باندې موږ پاسورډ ورکوو که نه یو پاسورډ دی یو بعضې کمپیوټر چې ته خپل چیره ورته وښې هغه خلاصیږي دا مینی سر کمپیوټر نه دی هغه داسې دی چې د سیزان ته مخامخ کې هغه خلاصیږي ځکه چیرې مخ سب کړی دلته پکې بعضې داسې دی چې په بایومیټرک باندې خلاصیږي فنګر لاک ته خاصې کینې یو فنګر لاک لري هغه سب کېږي دا ګوته دلته کش کې هغه خلاصیږي لکه موبایل غوندې بعضې داسې دی فلش باندې خلاصیږي فلش ورته ورکړي کمپیوټر د خلاصیږي فلش ته ویست هغه بېرته لاکیږي صحیح ده داسې امنیت په خاطر باندې دا خبرې دي بعضې داسې دی چې تصویر دی یو تصویر دی هغه تصویر کې تا دوه درې نقطې ځان ته نښه کړې دي لین باندې هغه نقطو باندې خط کش کړي هغه تصویر خلاصیږي هغه تا ته صرف معلومات شته صحیح ده او بعضې داسې دي چې پین باندې خلاصیږي سلو حرفه کوډ دی که نه
سمادی ته پین ور کړی یو درشه یو درشه دیارلس دیارلس هغه خلاصیږي. نو زه څه کوم اوس وګورئ, دلته زما په کمپیوټر کمپیوټر کې ونډوز هیلو فیس کار نه کوي, دا چې مخ زما وپیژني صحیح ده. که چیرې هغه سیستم اوسي سیټ اپ ګورل ته کمانډ چیرې سیټ اپ په سیټ اپ کلک تا ته وایي مخ دې وښیې لکه هغه بایومیټرک حاضري ته چیزی که نه مخ دوه درې پرېښی داسې ستا مخ عکس اخلي بیا هغه نه وروسته د مخ په واسطه باندې ته کولی شي لاګین شي. فنګر پرنټ خو نشته زموږ په کمپیوټر کې, زما کمپیوټر خو غریب بیخي نه لري فنګر پرنټ, بعضې کمپیوټر شته دي زما په خیال لري صحیح ده. هغه که وشي دی ځینه کولی شي, ګوره سیټ اپ ټول ته سیټ اپ شته او ونډوز هیلو پین دی. ګوره ما خپل کمپیوټر ته پین ورکړی دلته, اوس ماته وایي پین لري که چیرې غواړي چینج کړي چینج کولی شي, که غواړي ریموو کړي ریموو کولی شي. زه څه کوم اوس ګوره کمپیوټر مې لاک کړ. یو شی دی, کوم کسان چې دا ویډیو یوټیوب د تاریخ نه ګوري هلته تاسو ته لاک سکرین نه ښکاري ښه. دا کوم کسان چې دلته ما سر ناستې دوی ته لاک سکرین معلومیږي. ګوره هلته ما نه پین غواړي, ماته وایي ساین ان آپشن, ته غواړې د پاسورډ تاریخ نه کمپیوټر ته لاګین شي اے پاسورډ ورکه, که نه د پین د تاریخ نه لاګین کیږي صحیح ده. زه ورته وایم چې د پاسورډ پین د تاریخ نه لاګین کیږي. پین څو دی زما؟ یو دیارلس دیارلس. کمپیوټر خلاص شو, هغه پین ما دې ځینه ورکړی هلته وګوره. نو که چیرې دا غواړي ریموو کړي ریموو کولی هم شي, او که چیرې غواړي چینج کړي چینج کولی هم شي. چینج باندې ما کلک وکړو, ورته وایم دا پخوانی پین چې دی نور ټول هلکانو یاد کړو, ورته وایم دا بدلوم. مخکې چې دی دیارلس دیارلس وو, ګوره دیارلس دیارلس. نیو پین ورته وایم چې دولس دولس اے دولس دولس مو ته ورکړو. اوکے مې کلک کړو. نو اوس زما کمپیوټر په دیارلس دیارلس باندې نه خلاصیږي. زه چې کله لاک کړم خپل کمپیوټر, دا د لاک شو ګورې تاسو دیارلس دیارلس ورکوم وایي غلط دی, د پین از انکوریکټ. که چیرې دولس دولس ورته ولیکم دولس دولس خلاص شو کمپیوټر صحیح ده. او پاسورډ باندې م خلاصیږي. ګوره که چیرې زه لاړ شم بیا کمپیوټر لاک کړم, دلته راغلم ساین ان آپشن باندې م کلک کړو, تم پاسورډ ته ورکوم. پاسورډ نه پوهېږم چی وو زمونږ پاسورډ. زمونږ یو دوه درې او یو دوه درې. ګوره د آی ټي کمپیوټر پاسورډ څومره اسانه پاسورډ دی, باید دا څومره مغلقه پاسورډ وای ښه. خو مونږ پوهېږي چې زمونږ کمپیوټر سره څوک کار نه لري, نه خلاصیږي. نو په پاسورډ م خلاصیږي. پاسورډ کوم ځینه مونږ اټ کړی دی ځینه م اټ کړی. هلته وګورئ که پاسورډ اوس فعلا نشته دی, که چینج کول غواړي پاسورډ چینج کولی شي دی ځینه, په دې کلک لکه پخوانی غوندې صحیح ده چینج کولی شي دی ځینه. نو سکیورټی کې دې دپاره ما مخکې م ته وویل چې که چیرې غواړي فلش د طریق نه تاسو خپل کمپیوټر ته لاګین شي, دا دې دپاره استعمالیږي. خو دا فیچر مونږ سره نشته دلته, په دې خاطر دې دپاره خاص سافټویر دی چې هغه سافټویر په کمپیوټر کې انسټالوي, ستا دا فلش دی داسې جوړی شي په هغه باندې ته کولی شي بیا دا کمپیوټر خلاص کړي. او دغه نه لاندې بل پکچر دی, پکچر کار کوي. پکچر وګورې, زه وایم په یو پکچر باندې غواړم چې کمپیوټر ته لاګین شم. نو آرټ باندې کلک تر اوسه آرټ شوی نه دی, دا باندې چې کله کلک وکړو ما ته وایي په دې خاطر باندې چې مونږ مطمئن شو چې تا اصلي صاحب دی د کمپیوټر ښه پاسورډ د کمپیوټر دی راکړه, داسې نه شي چې بل څوک دا کار ونه کړي. تم یو دوه درې پاسورډ دی. اوکې مې کلک صحیح ده. چوز نیو پکچر باندې کلک کړه. دې چې دغه عکس استعمالول غواړي که نه نوی پکچر اخلي, زه ورته وایم چې چوز نیو پکچر. یو بل پکچر مې واغسته. کم پکچر اخلي؟ زه ورته وایم چې یاره ما د مثال په طور باندې دا مې واغسته, دا پکچر مې واغسته صحیح شوه. و دا پکچر چې دا واغسته اوس دې کې ته خپل هغه نښه ګورل ته ماته وایي ډرا یور پکچر ټو د پوزیشن ان د وے یو وانټ صحیح ده. دا پکچر دې کومه سي غواړي چې دا پکچر ریشي په همدې شکل صحیح ده. او ورته وایم دا پکچر ماته په همدې شکل باندې صحیح ده ښه. دا پکچر صحیح ده. زه ورته وایم چې یوز دس پکچر. په دې مې کلک وکړو. ګوره درې مرحلې دي, درې نښې به ځان ته رسمې په دې تصویر باندې. دلته ماته معلومات هم راکوي. ګوره ډرا تھری گیسچر لیکلی چې لیکلی آن یور پکچر. یو کین یوز اینی کمبینیشن آف سرکل سٹرائٹ لائن اینڈ ٹیپس. وای دیز کی درې دانې هغه داسې رسم کا چې څه رقم ستا خوښ اوسي چې آئنده دپاره هغه تا ته پکارېږي. زه ورته وایم چې زه دغه دغه هغه غواړم. ګوره ښه دی الف نه مې داسې لین کش کو دی الف ته صحیح شوه. دا یو شو. بل دی الف نه مې بیرته بیا دا لین کش کو دی لاندې الف ته, دا بل شو پکې صحیح شوه. او بل دغه ځینې مې دیز ته دی لین کش کو دا سیټ شو. اوس ماته په دې خاطر چې مونږ مطمئنه شو چې ستا پاسورډ تا ته په یاد دی, بیا دغه کوم کار چې دوکه دا بیا تکرار کړه. زه څه کوم دی الف نه مې بیا دا لین داسې یو دی الف ته دا یو صحیح شو. اوکے شو. که غلط ورکې نه قبلی بیا ورته بل مې دا دیز نه دیز ته راوسته وو دا هم صحیح ده. بل مې دیز نه دیز ته لین راوسته وو دا اوکے شو. کنګریچولیشن, یو هیو سکسسفلی کریئیټ یور پکچر پاسورډ.
داوش فنش باندې مکلګو اوس وګورئ چې کله کمپیوټر لاک کما ما تا غا تصویر راوړي کولای شي هغه نور اپشن استعمال کی ساين ان اپشن ګوره دریش اپشن فعال دی فلم پین مشته دی پین باندې کولای شم کمپیوټر ته داخل شم پاسورډ باندې کولای شم پکچر باندې کولای شم کچیر یو لار غلط شوه درنه بل نه استفاده کو ګور مثلا دا مې غلط ولیک دا مې په ځای دی چې بر لاړ شم دا لاین مې دیز دراوستو غلط شو بل میں واغستو بل میں واغست غلط شو اے دا پکچر پاسورڈ از انکریکٹ ٹرائی اگین زدی پر صحیح رسم ہوں دا میں دیزی نراوستو دیجتا یو بل میں دا دیزی نراوستو دیجتا دوا بی ایم دا دیزی نراوستو دلتا کمپیوٹر سے شو خلاص شو ریموف کول غواڑے دا بیرتا زور دم چی دا پکچر ہم ریموف کا دام ریموف شو گور ختم شو اس پکچر نہ راضی کمپیوٹر میں لاک کو پکچر راضی نہ اما کا دو آپشن ہی دی یو پین تو یو پاسورڈ ٹائپ اگر پاسورڈ ٹائپ دو نو پین میں دولس دولس ورکڑے ہو دا خلاص شو پدیم سر خلاص شو سوال خود نہ لگے دیکھی نو پکچر خو بیخی مشکل ہے چھو کی خلاص کی خود چیز رقم پاسورڈ تو ورکی منگ تراؤڈ منگا بیر تخلاص ہو دیتا نو نوزو کمپیوٹر تا مثال میں تولی کنو نو ما کمپیوٹر یا ہم کولی شیو سڑے کمپیوٹر تا داخل شی بغیر داغنہ چھتا پوئی شی پہ کمپیوٹر دراؤڈ منگو تک نوز کچیرے ونڈوز 10 یو سی 7 یو سی ایکس پی یو سی ہو پکچر کھدے صحیح دا پکچر ڈیر کھدے ہو ٹول نہ مہم چدی آگا بیا آگا دے تصویر دے یا فنگر او یا تصویر فنگر خود سے جستا سو کاپی نہیں شیوست لے پیت صورت میں او تصویر دم کاپی نہیں شیوست لے کدے شیوزی کی سوکتا تھا سیدھا گلے ہونے کمرہ کی یا موبائل تے ہی ریکارڈ پارا چیتا پاسورڈ ورکے پاسورڈ دی ریکارڈ چی پکے صحیح دیا دا پکچر آکس ہم واخلی کا نا خود سترگو آکس خود دی شان بائیومیٹرک آکس خود نہیں شاہ سلے آگا ڈیر مہم دے صحیح دا ز فکر کوم په دې اکاؤنٹ کې چې همدونه معلومات صحیح ده چې تاسو د اکاؤنٹ خپل عکس دا شین بدل کړئ او پاسورډ شین چینج کړئ پکې صحیح ده دینه زیات نور تاسو په درد نه خوري کچېری تاسو ته یو دفتر کې کار کوي هغه دفتر تاسو ته رسمي د مایکروسافټ اکاؤنٹ جوړ کړی بل ایمیل دی دا هغه طریق نه غواړي خپل کمپیوټر ته لاګین شي هغه دې نه کولای شي خدای اضافه خبر دی نو دا زمونږ د نن ورځې درس